دا کرکټ موږ ته ځای غواړي کار دې که څه کوڅه کرکټ سره هیڅ خیال نه کیږي بریټه کرکټ یاره داسې مې آشنا ورکه کا وسنګ چلو سده نه ټټ شوره ورکا دي ما دې دوی ورته دې مرګ غوانه دې خدا غلا غوامه دا اړ یار جن دا شرمې افغانستان شرمو باندې شرمې په خزه په تاسو خیال دي ما دا دې خیال دي آشنا دې کرکټ به هي افغانستان کرکټ نه به هي به شونه ګور او دې ما دې څه خیال ده کنه موږ ته کرکټ ما ورکه ما کوه ما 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 ته نه کې بسم الله ګول ورکه ما ته نه کې ما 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 کوه ما ما کوه کنه ما واستره ما را وای نه خلصانه خلصا ما ورکه خلصا خلصا ستاره زور ته نه ګوره ګوره خلصا خلصا خلي ما کوه غلی سے ماں دا غلی سے کارو نے کیے ماں بتو پریر ماں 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 اوڑ کے ماں کوا ماں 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 غلی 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 اے ماں کوا ماں اوڑ کے غلی سے ستانا ماں غلی سے ستانا हाँ गुजारा कही गुजारा कही दुकने वो क्रिकेट दी दिन बीस आखिर के दुकने वो पूर्ण दागा टच चले वार कर दे तो खजा वो जो कारिस्तान में गबत करते हैं जाके स्लेट आ रही है कि बिल्कुल कोई इतना खाना तो